सीआरसीपी په خپل بیان کې ویل د پاکستان د دې فیصلې نه به زیات اه به وسا وانان متاثر کیږي چې د ډیر وخت نه په پا پا پاکستان کې کورون او جون لري د دا پاکستان د د ریس چې د تغیر ملک په ملک په غیر قانوني حالو ځلو کې کار دي او به د یو سو خلکو د تیر وطن وساز 12000 ټولو اوبان ګډواله ت ورکول د منلو وړ خبره نه ده افغان ریفیوجیز کا مسئلہ جو ہے وہ بہت ساری چیزوں کے ساتھ جڑا ہوا ہے دا افغان کډوالو مسله د ډیرو مسلو سره تړلی ده دا یوازې د تحریک طالبان په پاکستان سرن نه ده تړلی او په دې کې هیڅ شک نشته چې دلتنه په خصوصیتوګه د افغانانو وستلو پرشا د تحریک طالبان په پاکستان زیاتیدونکو بریدو نه دی خو دا د پاکستان تګلارې دا چې دلته موجود غیر قانوني توګه مش غیر ملکیانو پر ضد کاروایی وکړي وراندې ته پاکستان حکومت فیصله کړی و چې په یو میچ کې د نن عدالت د غیر قانوني توګه میچ باندې ملکان د د ایواد نوځي او په وروڼه ترماخه د فیصلې نه به هغه لکه نو پښمران افغانان متاثر کیږي چې په افغانستان کې د طالبانو واک پس پاکستان دراغري دي دا پاکستان په دې فیصله افغان Taliban هم سخت عکس العمل خوده لید او د پاکستان نګران خارجه وزیر جلیل عباس جیلانی د چین په دبطخار کې د افغانستان او اقمنو Taliban او د خارجه وزیر مولا امیر خان متکیسر ملاقات کړیو او د پاکستان خارجه وزارت ویلي جینان حجمن اوکړه چې د افغانستان سره به دوړخې اړیکات نور مضبوطوي دا خبره د ازیا په پاکستان چې کمپنسنس دي د امیندر ګیردا سيزونه دې ژرنټی په تاور باندې میراوشي دا شنګی د افغانستان د ریفرنس دین د لیډی د سې څنګه په کار کې دی باندې پاکستان کمنسکی نو ما خا غه ای چې موږ په پاکستان یو سپور په کار دی ان دات په کار کې ما هغې دی نو دا څه څه سپور ته پارا اوا بابا چې د ریسرچ انټرنیشنل کمیونټي ورته وې شي دا پاکستان د بار ملکانو وستله مهلت د نومبر ورومبه نیټه پورې دی رهپورونو ترماخه پولیس وداغه افغان کډوالو نیولو لړې هم پیل کړې دا چې مهاجرت په حق لا قانوني داسې دستاویزات لري دغه شندوش مرغوان کورنې پر تا افغانستان ته تلې هم دي د حکومت د فصری پس دلته مشت لکونو پشميرا افغانان د یو شمیر ستونز سره مخ شوی دي موږ سره ظلم کیږي په دې باندې خبره وشي کړي د دې موږ تسید په عزت باندې وایي چې موږ خپل وطن ته لاړ شو پوهیږي کله یو خبره کوي چې کارډونواله مو با سو کوي چې نه وروره بغیر کارډونواله او با سو موږ خپل سوشل میډیا ګورومنګ تاس معلومات نکې پوه شو مونږ سره ډیر ځاتای کې ډیر ریپورټونه تر مخه پاکستان کې نږدې ودرشت لکه پورې افغان کډوال دی او حکومت هم ور دي چې هغه افغانان بوباسي چې ورسره دلته دوی سه دو اجازه نوي د حکومت په دې فیصله د بخنه نړیوال تنظیم هم تنکید کړي دي او ملګر ملتونو هم د پاکستان څخه غوښته کړي دي په دې فیصله د بیا کتنه وکړي اورنګ زیب خان وایس اف امریکا دیو اسلام آباد